سړی په وی جلی مینو نو دا ډیر مغرور و دای به چې ار وخت لار کی ورته ولاړو دا جلی برانغله د ډیر زاری ورته کړلې چې خیر د لګرا غي بیخی ځانم نه پوی کاو ډیر مغرور و حسین ډیر و غرور پکیو نو بل ورځ د ورته ویلې چې د الله په خاطر نور چې نه را سره غږیږي دا نوم خو دې راوښیې که نه نو هغې خو اصلي نوم خو به بل شی و نو هغې له ډېر غرور ورته ویلې وایي نوم یې مکه شریفه ده وایي بس همدې مکې سره مې کار ده خیر ده دی حجر الاسود یې ورې مچو کوم